نن په دې ویډیو کې به مونږ خبره کوو د خټک سټي په باره کې. د دې نوم خو به تاسو ډېر اورېدلی، مونږ هم ویډیوز جوړ کړي دي، خو نن د دې به مونږ رازونه کولاوو. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین، زه یم ستاسو هوست، ستاسو ملګری شوال امین د اعتماد انټرنیشنل د طرف نه. ما چې څنګه تاسو ته ووایي، نن مونږ خبره کوو د خټک سټي په باره کې. خټک سټي یو داسې ځای دی، د هغې ویډیو به تاسو یوه کتلي یې، هغه مونږ تللي وو، مونږ تاسو ته ښولې وه چې یاره خټک سټي څنګه ځای دی او د دې باره کې یو ډي وي سي مونږ تاسو دپاره جوړه کړې وه. انشاءالله مونږ به ځو، هغه ځای به وزټ کوو، تاسو ته به دا وایو چې لکه هغه ځای څنګه دی. انشاءالله اختر نه پس به تاسو ته د هغې پوره وزټ هم میلاو شي. هغې نه مخکې تاسو ته مونږ انفارمیشن درکو چې خټک سټي کم ځای کې موجوده ده. اول ټول نه د دې لوکیشن په باره کې مونږ خبره کوو. هغه خبره دا ده چې د دې لوکیشن داسې لوکیشن دی چې تاسو ووایئ چې پېښور والو دپاره هم او د نوښار والو دپاره هم، د دواړو دپاره دا یو سوټیبل لوکیشن جوړیږي، ځکه چې دا په پب بي کې واقع دی. دا سوسایټي چې کوم موجوده ده دا پب بي کې ده. نو هغه ځای چې کوم دی جي ټي روډ باندې دی، د پېښور او د نوښار په منځ کې دی. او تاسو چې د پېښور نه راځئ نو دا حیات آباد نه یا تاسو فیز 3 چوک واخلئ نو د هغې نه 10 منټ فاصله ده. پب بي تاسو پیژنئ به هم، یو ځای دی او هغې باندې دی ګیټ موجود دی. تاسو ته به دغه میلاو شي، اسونه میلاو شي، هغه بالکل د ګیټ مخې ته دي. نو تاسو ته پته ولګي چې یاره یو خوب زبردست ځای دی او هغه خټک سټي به هغې ګیټ باندې به منشن شوی او هغې باندې تاسو انټر شئ. تاسو ته پته لګي چې یاره اوس مونږ پراپر یو سوسایټۍ ته راننوتو. د دې ډېر لږ وخت شوی دی او لږ وخت کې د دې مین بولیورډ چې کوم دی هغه تیار دی. لږ وخت کې د دې چې چوک دی هغه تیار دی. سټریټ لایټس پکې دي، د کورونو کنسټرکشن پکې شوی دی. فیسیلیټیز تاسو ته زه به لږ وروسته وایم. هغې نه مخکې تاسو ته ووایم چې دا پروجیکټ دی د نواب هاوزنګ اسوسیټس. د هغو دا پروجیکټ دی. اوس نواب هاوزنګ اسوسیټ څوک دي؟ دا لکه کریډیبلیټي باندې خبره ضروري که نه، لکه چې یو سوسایټي راشي هغې کریډیبلیټي نه معلومه، ان او سی نه اپروف، نورې خبرې پکې ډېرې زیاتې، هغه دا چې خلک انویسټمنټ وکړي او انویسټمنټ یې ډوب شي. نو نواب اسوسیټس د دې په باره کې ویل تاسو ته ډېر ضروري دی. مونږ جانچ کړی دی، مونږ څیزونه راویستي دي دوی په باره کې، ځکه چې مونږ همیشه هغه کسانو سره ډیل کوو کوم چې لکه اوتھینټیک وي، کوم چې کریډیبل وي. نو نواب اسوسیټس هغه خلک دي، نواب هاوزنګ اسوسیټس هغه خلک دي چې کوم مونږ له 3 سوسایټیانې راکړي دي. یوه هم نه خټک سټي خوده ده، ورسره 2 نورې سوسایټیانې هم دي. هغه یو یونیورسټي ماډل ټاون دی او بل چې کوم دی هغه زموږ مخې ته راځي ګرین هومز. نو هغه دا اوس د دې نواب اسوسیټس پروجیکټس دي. نو تاسو کوئ دا ډیلیور شوي پروجیکټس دي او د دې باندې یو یقین خلکو کړی دی، خلکو پکې پروفټ شوی دی. نو ګرین هومز او دا بل چې کوم یونیورسټي ماډل ټاون دی دا ډیلیور کړی دی دیو. نو اوس چې تاسو ته یو بله خبره وکړم، نواب اسوسیټ څه کول غواړي، دوی په پلان کې څه دي، دا کیدای شي تاسو ته مخکې نه پته. د دوی په پلان کې دا شی موجود دی چې دوی انشاءالله خټک سټي او یونیورسټي ټاون چې کوم دی، یونیورسټي ماډل ټاون، هغه مرج کوي. دا دواړه سوسایټیانې مرج کېدو واله دي او دا سوسایټیانې چې مرج شي نو د دې نه پس به څه فایده. دوی وایي دا د دوی یو کلیم دی او دا کلیم درست دی. هغه دا دی چې 1 लाख کنال پوری لینډ چې کوم دی دیو اکوایر کړی دی او هغه لینډ چې کوم دی دیو دغه کې ورسره یوز کړي. هغه چې یوز شي هغې سره به بیا خټک سټي او یونیورسټي ماډل ټاون مرج شي. نو چې دې دا لینډ را یو ځای کې نو دا 1 लाख کنال نه هم زیات جوړېږي. نو د دې لینډ د وجې نه دې کې به مارجن زیات شي، دی کې به د کمرشل پروجیکټس مارجن زیات شي. دی کې وایي چې لکه د سپورټس اکټیویټیز به کېږي، لکه سپورټس کمپلیکس پکې موجود هم دی. نو د دې نه دا اندازه کېږي چې نور ډېر شی پروجیکټس چې کوم دی هغه به دا متعارف کوي، هغه به انټروډیوس کوي، هغه به ستاسو مخې ته وړاندې کوي. نو دی کې د دې پروجیکټ چې کومه فایده ده هغه دقه ده چې لکه مونږ کتلی دي چې اسلام آباد کې ډېر شی سوسایټیانې موجود دي. په اسلام آباد کې دننه، په پنډۍ کې، په لاهور کې هغه لینډ ایکسټینشن باندې ډېر یقین ساتي. نو ځکه چې آبادي زیاتېږي، مونږ ګورو چې لکه مونږ د لاهور مثال واخلو نو اول یو لاهور هغې کې دننه ډېر شی انارکلي بازار شو، زموږ لکشمي چوک شو، دا هر څه ټول ایریاز انکلوډډ دي. خو بیا نیو لاهور جوړ شو، هغې کې دننه بیا ګلبرګ لاهور راغی، هغې کې دننه بیا لیبرټي لاهور راغی. نو تاسو ګورئ چې دا لاهور ایکسټینډ شو.
دغه شان موږ د کراچۍ مثال واخلو نو اول ته لاندې ملیر او داو بیا چې کوم ایکسټنشن سره موږ ته نور دغونه ملاو شو موږ ته ډیفنس بیریا ټاون دا ټول ملاو شو هغه کراچۍ کې ملاو شو دا د کراچۍ ایکسټنشن دی وس بیریا 2 هم را روان دی نو دا ټول ایکسټنشن دی موږ دغه سی ګورو اسلام آباد ته اسلام آباد چې موږ را واخلو نو F6 F7 F5 دا سیکټري چې کوم دي F سیریز کې شو G6 شو G5 شو G6 شو G7 شو دا ټولي سیکټري چې کوم دی اولډ اسلام آباد کې اوس کنسیډر کیږي هغه کې دنه پارلیمنت هم دی هغه کې دنه ټول دا بلډینګز هم موجود دي نو چې موږ ایکسټنشن خبرو وکړو نو چې لینډ ایکسټند کې د اسلام آباد هم نو ایکسټنشن کې زموږ سره نیو اسلام آباد راشي نیو اسلام آباد کې چې ایرپورټ شفت شو هغه ټول نغټ مثال دی چې پوره ایرپورټ چې کوم دی هغه غزه کې جوړ شو او هغه لوکیشن چې کوم کریډیبিলিټي د غزيات شو دا هغه لوکیشن چې کوم ویلیو دا کم ورت ته غزيات شو نو هغه وستاسو ګورل ته ډیر شي سیکټري جوړ شوی په لاین باندې هغه سیکټرو کې G15 موجود دی G15 نه چې تاسو د خو راځي آی سیکټري موجود دی I14 دی I15 دی I16 دی الته نوري سوسایټیانی نوریم پرایویټ موجود دی چې تاسو مخکې لاړ شئ بیا تاسو ته E17 E16 E18 ملاویږي D17 B17 تاسو ته ملاویږي نو د ټکسلا پورې ایکسټند شو هغه ځکه کې بل طرف ته روات پورې ایکسټند شو نو دا ټول ایکسټنشن دی دا ضروری د هر دغه لپاره پېښور د اخره کې راشو ډیر وخت بس تاسو نالو نو پېښور چې تاسو ګورئ پېښور چې کوم لینډ اوکوپای شوی دی پېښور کې په مین پېښور کې هغه اوکوپای شوی دی او تاسو ګورئ هلته اوس د رش هم ډیر زیات سیناریو چې لکه رش پکې ډیر زیات دی پېښور کې دنه خلک دا کمپلین کوي خو چې تاسو دی پب بي سایډ ته راشئ لس منټه 10-15 منټ داسې بهر راوځئ نو تاسو ګورئ چې کلاوه فضایي یخي هواګانې ونی دغلته او په هغه ځای کې دا خټک سټي موجود ده نو دا ایکسټنشن دی د پېښور فی الحال د پېښور ایکسټنشن هغه سي اغستی شوی نه دی چې اوس واغستی شو اوس چې پکې سوسایټیانې رالې موجود شو نو دا یو داسې وخت دی داسې موقع ده چې انویسټمنټ دپاره ډېر ښه ټایم دی نو داسې سوسایټیانې د خټک سټي په سوسایټیانې تاسو له دا مقدر کوي چې تاسو نیو پېښور کې دننه خپل انویسټمنټ وکړئ اوس دا فایده ما چې څنګه اول هم اوس ویډیو په سټارټ کې وویل چې دا پېښور او نوشهره دواړو دپاره فایدهمند دی نو دا خټک سټي کې هغه خلک انویسټمنټ کولی شي کوم چې صوابۍ نوخار پیښور د دې زګون نه تعلق ساتي ایون آل اوور پاکستان خلک په دې کې انویسټمنټ کولی شي اورسیز په دې کې انویسټمنټ کولی شي هغې وجه دا چې کریډیبিলিټي څنګه چې ما تاسو ته ووایي ښه ما ایک کنال لینډ هم تاسو ته خبر وکړه لوکیشن مې ووایي اوس به مونږ ډېر تاسو ټایم نالو فیسلیټیز به ته وایو هغې نه پس پر مونږ ریټس ووایو فیسلیټیز دا دی چې په دې کې دننه جامع مسجد موجود دی دې کې دننه چې کوم دی پارکس موجود دي ډېر شي دو درې دي کې پارکس فی الحال پوری موجود دي انشاءالله هغې کې نورم پلینز دی دیو سپورټس کمپلیکس دی په دې کې دننه نو مین بولیورډ چې ما تاسو ته څنګه ووایي دې کې خپل چوک دی هغه موجود دی دې کې د کورونو کنسټرکشن جاری دی او انشاءالله ان قریب دلته را روان دی کمرشل پروجیکټ ډېر زر او د هغې کمرشل پروجیکټ ریټس هم اعتماد انټرنیشنل سره ډېر زر را روان دي نو هغه خلک چې کوم کمرشل کې انټرسټډ دي هغو دپاره به لږ انتظار وي انشاءالله اختر نه پس به مونږ تاسو ته چې کوم ویډیو درکو خټک سټي په باره کې هغې کې به کیدی شي پوره امید دی چې انشاءالله مونږ تاسو ته کمرشل ریټس هم ووایو نو هغه به هم ډېر زر راځي اوس مونږ راځو ریټس طرف ته نو دې کې چې اول کټینګز موجود دي هغه 5 مرله دي 7 مرله 10 مرله او 1 کنال چې کوم دی کې موجود دي ریټس مونږ خبر وکړو نو ما دلته لیکلي دي دلته چې ریټس دي نو 5 مرله کې کوم دی هغه د هغې ټوټل پرایس دی اوس د 15 مرلې تاسو راواخلئ نو 14,90,000 روپۍ دی مطلب تاسو وګورئ دې ریټ ته چې 15 مرلې پلاټ دی 14,90,000 روپۍ ریټ دی مطلب تقریبا 15 लाख روپۍ باندې تاسو ته پوره پلاټ ملاویږي تاسو ټوټل قیمت دغه 15 ورکړئ 14,90,000 او پلاټ تاسو شو دا تاسو یقین کولی شئ چې د پېښور سټي نه 8 سے 10 منټ فاصله باندې مین جی ټي روډ د پاسه سوسایټي موجود ده هغې باندې تاسو ته پلاټ ملاویږي 15 مرلې 14,90,000 روپۍ دې زمانه کې چې کروڑونو روپۍ پلاټونه دي دا که هغه لري ځای اسلام آباد کې خو تاسو سوچ نشئ کولی تاسو ټول نه ارزانه سوسایټي هم راوالئ نو دا قیمت نشته صحیح ده نو هغه اسلام آباد یو لازمي خبره ده دارالحکومت دی خو د پېښور چې تاسو دغه واخلئ نو هلته څومره تاسو ته ریټس ملاویږي مین پېښور کې تاسو سوچ نشئ کولی او هغې نه لږ فاصله باندې دا موجود دی د بوکینګ دی 10% نه
5 مرلې چې کوم ریټ ما تاسو ته ووایي 14,90,000 نو دا 1,49,000 روپۍ دا د دې ریټ دی د بوکینګ. نو 10% نه تاسو د دې بوکینګ کولی شئ. نور تاسو انسټالمنټس پلان دی هغه هاف ایرلی انسټالمنټس دی هغه تاسو پې کولی شئ. 7 مرله 10 مرله ایک کنال پاتې شو. 7 مرله ریټ دی 19,90,000 روپۍ. د دې چې کوم بوکینګ دی هغه 1,99,000 روپۍ نه دی. 10 مرله ریټ دی 26,90,000 روپۍ. د دې بوکینګ چې کوم دی هغه 2,69,000 روپۍ نه دی. ایک کنال چې کوم پلاټ دی د هغې بوکینګ دی 51,90,000 روپۍ او د دې چې 5,19,000 روپۍ چې کوم دی هغه بوکینګ دی 10% جوړیږي. نور بم تاسو ته لږ پیمنټ پلان باره کې ووایم هغه دا دی چې کنفرمیشن د 5% نه دی او چې کوم دغه دی هغه 10 هاف ایرلی انسټالمنټس دي. صحیح ده. نو ستاسو د 5 مرلې چې کوم هاف ایرلی انسټالمنټ جوړیږي هغه دی 60,000 روپۍ او منتلی انسټالمنټ د دې صرف 10,000 روپۍ. نو ستاسو مرضي ده. فلیکسیبل پیمنټ پلان دی. دې کې تاسو چې په کال کې 2 ځله ورکول غواړئ نو هغه 60,000 روپۍ دی او که تاسو میاشتې ورکول غواړئ نو هغه 10,000 روپۍ دی. قسط چې کوم دی نن سبا 10,000 روپۍ قسط زم یو موبایل چې سړی والي که نه یو تاسو آیفون پرېږدئ. آیفون خو ډېر ګران دی چې تاسو موبایل هم په قسطونو واخلئ که نه هغه هم تاسو ته 10,000 روپۍ قسط باندې نه پرېوځي. نو تاسو پوره پلاټ باندې چې 10,000 قسط ورکوئ او هغه هم چې تاسو ته منافع کېږي نو زه پرسنلی دا سوچ کوم چې تاسو ته فایدهمند هغه وایي که نه چې ستاسو پیسې دي نو تاسو خپلې پیسې چې کوم دی هغه په ښه څیزونو لګوئ هغه په هغه څیزونو لګوئ کوم چې تاسو ته ریټرن هم راکوي. نن سبا دا حالات داسې خراب دي چې تاسو دپاره ضروري ده چې تاسو هغه ریټرن چې کوم دی هغه حاصل کوئ. نو ریټرن زموږ دپاره ډېر ضروري دی او 10,000 روپۍ د میاشتې قسط زه پرسنلی کنسیډر کوم چې اسم نه دی. دا د 15 مرلې پلاټ قسط دی. نور چې 10 مرلې دی هغه د 14,000 روپۍ د میاشتې قسط ده. ایک د 10 مرلې ریټ دی هغه قسط چې کوم دی 20,000 روپۍ دی صرف او 32,000 روپۍ ستاسو د یو کنال قسط دی. نو 32,000 هم د یو کنال پلاټ قسط تاسو وایم چې دا دی 32,000 روپۍ. د ګاډي قسط هم نن سبا 32,000 روپۍ نه وي. یا دا زه د یو کنال مثال در کوم چې یو کنال پلاټ چې کوم تاسو هغې کې بوکینګ وکئ نو هغه چې کوم ستاسو قسط دی 32,000 روپۍ دی او دا انشاءالله دا پته هم نه لګي. نن سبا وخت دونه تیز روان دی چې ستاسو قسطونه هر څه ډایرکټ ختمیږي. د هغې بیا انشاءالله پته هم نه لګي ستاسو قسطونه ختم شوي. نو اوس چې کوم تاسو ما پوره کوشش وکړو چې تاسو ته اپډیټس درکم تاسو ته نوي خبرونه درکم څنګه چې ما کمرشل پروجیکټ په باره کې ووایي چې هغه ډېر زر را روان دی. نو دا یو منافع بخش انویسټمنټ موقع ده. ریټونه ډېر زر چینج کېږي ډېر زر وخت روان دی څنګه چې ما تاسو ته ووایي او د وخت د روان وخت سره ریټونه هم روان دي. ریټونه هم چینج کېږي را چینج کېږي نو هغه چینج کېږي څنګه زیاتېږي. نو که تاسو اوس ډېر سمپل خبره ده اوس انویسټمنټ وکئ نو چې کوم ریټ زیات شي هغه به تاسو دپاره نه زیات شي هغه چې کوم دی پروفټ به تاسو ورکوئ هغې کې څه انکریز نشته. ستاسو چې پیمنټ څه پلان دی هغه پلان په مطابق به تاسو خپل پیمنټ کوئ. امید لرم چې ټول سوالونه جوابونه به تاسو ته میلاو شوي. خپل تاسو ډېر زیات خیال ساتئ ډېر خوشحاله اوسئ. موږ هم لږ سپورټ کوئ چې لکه موږ تاسو دپاره داسې کانټینټ راوړو تاسو ته انفارمیشن درکوو په کور کې په ناسته تاسو ته ټول اپډیټس درکوو ټول وزټس کوو تاسو ته. نو انشاءالله تاسو ته میلاویږو مخکې ویډیوز کې. خپل هوست شوال امین له اجازت ورکړئ هغې پورې د خدای په امان.